ورته د غزل ووایم اچھا چې څه جواري وه چې یقین مې په جانان وکړو رخرو صاحب وي څه جواري وه چې یقین مې په جانان وکړو د زمرودو په روزګار کې مې تاوان وکړو او راځه چې ورانې کړو نن دواړه د منزله کرښې راځه چې روانې کړو نن دواړه د منزله کرښې هسې سفر مې په دې خوشي بیابان وکړو او د انقلاب نارې به ټولې په نړۍ خورې شي د انقلاب نارې به ټولې په نړۍ خورې شي که پښتونخوا مو د ترکي په شان اعلان وکړو او د خان دیکان شوم خو رقیب ته سترګې جګې ساتم یاسر صاحب د خان دیکان شوم خو رقیب ته سترګې جګې ساتم دا کره سپور خو مې دپاره د پیزوان وکړو او سلیم مسرت د سودا بدل کې تشه خنده سلیم مسرت د سودا بدل کې تشه خنده په خپلو چم کې مې په دې وجه دوکان وکړو او غزل چې والو او په ګوتمو دې ښه پیسې وکړې جانانه خو ساده غونته غزل دی چې والو او په ګوتمو دې ښه پیسې وکړې جانانه او زما د لاس په نښو دې مزې وکړې جانانه مزې وکړې جانانه غمګین صاحب وایي چې پرون زما په حق باندې دې شونډې وې ګنډلې پرون زما په حق باندې دې شونډې وې ګنډلې او نن بل دې په مور او پلار جرګې وکړې جانانه زما د لاس په نښو دې مزې وکړې جانانه او خیران یم بې مینته بې دعا د رقیب خپل شو حیران یم بې مینته بې دعا د رقیب خپل شوې او زما نه شوې ما څومره وظیفې وکړې جانانه او زما د لاس په نښو دې مزې وکړې جانانه او موږ دواړه د یو بل اوس د بل سره مو ژوند دی دواړه د یو بل اوس د بل سره مو ژوند دی او قسمت عجیبه غوندې کانې وکړې جانانه زما د لاس په نښو دې مزې وکړې جانانه رخرو صاحب او موږ دواړه د یو بلو اوس د بل سره مو ژوند دی موږ دواړه د یو بلو اوس د بل سره مو ژوند دی قسمت عجیبه غوندې کانې وکړې جانانه او زما د لاس په نښو دې مزې وکړې جانانه او زما د جواب نه و خو چې ته ورسره مل شوې زما د جواب نه و خو چې ته ورسره مل شوې او رقیب ځکه زما مخکې نخرې وکړې زما د جواب نه و خو چې ته ورسره مل شوې رقیب زما په مخ کې ښه نخرې وکړې جانانه او زما د لاس په نښو دې مزې وکړې جانانه او سلیمه په حجره کې بیګا ګرم ټنګ ټکور سلیمه په حجره کې بیګا ګرم ټنګ ټکور او حسرت پکې وریتي ټپې وکړې جانانه سلیمه په حجره کې بیګا ګرم ټنګ ټکور او حسرت پکې وریتي ټپې وکړې جانانه او زما د لاس په نښو دې مزې وکړې ډېر زبردست حسرت ډېر ښکلی یار ډېر